بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. امام ابن قیم رحم الله ذکر کوي چې څوک د الله رب العالمین ذکر کوي د دې انسانانو مشکلات به حل کیږي، د دې انسانانو پریشانی به لرې کیږي، د انسانان ما د عابدانو مرتبه ته رسیږي، د بدبختۍ نه به د انسانان بچ کیږي. ذکر کولو د وجنه رڼا به میلاویږي، د دنیا رڼا او د آخرت رڼا. ذکر کولو د وجنه زړه به د غفلت نه لرې کیږي، زړه به راویداریږي، د الله رب العالمین معرفت به حاصلېږي. علما ذکر کوي چې انسان ته پیدا ذکر حل ورکوي چې کله آداب او خیال ساتي. یو ادب اداره معنی او مفهوم من انسان ځان پوي کی، بل دا چې سو کم ذکر کوي نو شهدي انسان خله د ګندګۍ نه، د دروغ نه، د چغلۍ نه، د غیبت نه، د نشي و غیره نه بالکل پاکي او په عاجزۍ او په اطمینان سره انسان ذکر کوي. ذکر په اقسام کې علما ذکر کوي. یو قسم ذکر صرف په زړه سره دی، بل په جبه سره، بل په زړه او په جبه سره دوانه. بهتر ذکر په زړه او په جبه سره دوانه دی. یو څو اذکار او تذکره به وشي. لوی ذکر آیت الکرسی چې هر چاته یادای. آیت الکرسی ویل د هر فرض مانځنه بعد. بخاری شریف حدیث ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د دې انسان او د جنت په منځ کې صرف حایل سسترین او هغه مرګ دی. د انسان بخامخه جنت ته نصیب کی، جنت ته وزي چې کله انسان د فرض مانځنه بعد هغه آیت الکرسی وایي. حدیث شریف کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي سو کوم د کیږي آیت الکرسی وایي الله رب العالمین د دې انسان د حفاظت د پاره یو پرختر اولیږي او د دې انسانانو حفاظت، د دې انسان حفاظت کوي. بل یو ذکر چرین وغا لا حول ولا قوه الا بالله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو موسی اشعری رضی الله عنه توی عزت ته جنت د خزانه نه خیم او ورته او خیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته لا حول ولا قوه الا بالله داوای. د دې وجنه مصیبتونو د پریشانو د حل د پاره نن سوا ډېر پریشانی دي. د هر کور کې جنگ جګړې، اختلافاتي، مسلمانانو باندې قرضونه، هر څوک په ټینشن کې پریشانو کې مبتلا دي. د قران مجید نام معلومه ده چې د پریشانو د حل لپاره، د مصیبتونو لري کولو لپاره دا کلمه ویل د ډیره مفیده ده. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله مسلمان د کم یو سیز د پاره دا کلمه وایي، د کم پریشانی د لري کولو لپاره لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، الله رب العالمین دغه پریشانی لري کوي. اسماء بنت عمیس رضی الله عنها روایت ته فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم ما ته وی زتا د ذکر ونه خایم چې د غم په وخت کې غورته یو خیا. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وی الله الله ربي لا اشرك به شيئا، داوایا الله الله ربي لا اشرك به شيئا. الله رب العالمین عمل کول توفیق